خدایا منم چې ګناهګار یم زه د ژوند لار امید نه یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د قرآني لارښوونو په رڼا کې. لارو که هر څوک تللی یم ستا له رحمته نا امیده نه یم. خدایا منم چې ګناهګار یم زه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د قرآني لارښوونو په رڼا کې. درنو اوریدونکو، سعید بن مسیب رحمه الله فرمای چې زما ملاقات له حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه سره وشو. نو ابو هریره رضی الله تعالی عنه راته وفرمایل له الله تعالی څخه غواړم چې دواړه د جنت بازار کې یو ځای اوسو. سعید بن مسیب رحمه الله فرمای ما ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل آیا په جنت کې بازار هم شته؟ نو ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایل هو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمایل، د ترمذي حدیث دی، جنتیان به د خپلو اعمالو د فضیلت په وجه جنت ته ننوځي. بیا به ورته د دنیا د جمعې د ورځې په اندازه اجازه ورکړی شي چې په دې موده کې به خپل پروردګار وګوري. الله تعالی به جنتیانو ته خپل عرش وښي او دوی ته به د جنت له باغونو نه په یو باغ کې را څرګند شي. د دوی لپاره به د نور منبرونه، د ملغرلو منبرونه، د یاقوتو منبرونه، د زبرجدو منبرونه، د سرو زرو منبرونه، د سپینو زرو منبرونه کیښودل شي. د دوی ادنا کس به په هغوی کې ادنا نشته، د مشکو او کافورو په غونډۍ کینی او په منبرونو باندې د ناستو کسانو ځایونه به له خپلو نه غوره نه ګڼي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبرې وکړې ما وفرمیل ای د الله رسوله آیا موږ به خپل پروردګار هم وینو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هو، آیا تاسې د 14مې شپې سپوږمۍ په لیدلو کې شک کوئ؟ ابو هریره رضی الله تعالی عنه وفرمایل موږ ویلې نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل همدا ډول به تاسې د خپل پروردګار په لیدو کې شک نه کوئ او هیڅ کس به په هغه مجلس کې داسې پاتې نشي چې الله رب العزت ورسره خبرې ونه کړي، تر دې چې یو کس ته به وفرمایي ای فلانیه، د فلانی بچیه، هغه یوه ورځ دی چې داسې او هغسې وویل اوس دې یاد دي؟ ځینې د دنیا خیانتونه به یې ورته په ګوته کړي، هغه به ووایي پروردګاره هغه دې بخلي نه دي؟ الله تعالی به ورته وفرمایي هو بخلي مې دي، زما د بخښنې پراختیا دې ځای ته راورسولې. نو په دې وخت کې به د دوی په سرونو باندې یوه وریځ راځي او داسې د عطرو او خوشبویي باران به پرې کوي چې تر دغه مهال به دوی بیخي نه وي لیدلی. الله تعالی به وفرمایي ولاړ شئ د هغو کرامتونو په لور چې ما تاسې ته چمتو کړي، څه مو چې خوښ وي ترلاسه یې کړئ. بیا به موږ یو بازار ته ننوځو چې هغه بازار به له فرښتو ډک وي. په دې بازار کې به داسې شیان وي چې سترګو لیدلی نه دي، غوږونو اوریدلی نه دي او زړونو یې تصور نه دی کړی. هر شی چې وغواړو راته به راوړل کیږي. په هغه بازار کې به څه اخیستل او خرڅول نه وي. هلته به جنتیان یو بل سره ملاقات وکړي.
اوچت جنتي چې راځي او لاندینی جنتي سره مخامخ کیږي، په هغوی کې ادنا او لاندینی کس نشته. د هغه په ځان باندې چې کوم لباس وویني ډیر به پرې خوشحاله شي. خبرې به لا پای ته نه وي رسېدلې چې د موجود لباس په ځای به د هغه نه د غوره شي تصور وکړي. ځکه نه ښایي چې سړی په جنت کې غمجن شي. بیا به خپلو کورونو ته ولاړ شو. ښځې به زموږ هر کلي ته راشي او وایي به په خیر راغلاست. اوس چې راغلی ډیر ښایسته یاست له هغه نه کله چې زموږ نه ولاړئ. دوی به وایي موږ نن ورځ له خپل جبار پروردګار سره کېناستو، نو د دې وړ یو چې همداسې راوګرځو. یا الله ته جنت زموږ په برخه کړې او د جهنم نه مو وساتي، او جنت په نیکو اعمالو او د الله رب العزت د حکمونو او د اوامرو په پابندي سره ترلاسه کیږي. نو خویندو او ورونو، راځئ د الله رب العزت د حکمونو پابند شي. ژوند مو د قرآن او د سنت په رڼا کې تیر کړئ. د دنیا په محدود او لنډ ژوند باندې مه دوکه کیږئ. په دې لنډ ژوند باندې خپل تلپاتې ژوند مه خرابه. په بل حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی به فرمایي ای جنتیانو، زما هغو بندگانو چې په پټه په دنیا کې زما عبادت کړی، حال دا چې زه مو نه وم لیدلی. چیرته یاست؟ خپله خوشحالتیا دې تصور کړه. اراکوزیا راډیو. کله چې ته خپل لاس اوچتې او وایې پروردګاره ما په دنیا کې پرته ستا له لیدلو نه ستا عبادت کولو، نن ورځ ستا د بې پایانه ورکړې ورځ ده. راشه په پټه د الله عبادت وکړه چې هلته الله آواز وکړي ای زما هغو بندگانو چې تاسو په دنیا کې زما عبادت په پټه کړی او حال دا چې زه مو نه یم لیدلی، چیرته یاست؟ چې هلته دې الله تعالی سوچت کړي چې یا الله دا دی زه یم. الله به وایي ای جنتیانو له ما نه وغواړئ. ټول به سره توافق وکړي او به وایي پروردګاره له موږ نه راضي او خوښ اوسه. بیا به الله رب العزت وفرمایي ای جنتیانو، که چیرې زه له تاسې نه راضي نه وای تاسې به مې جنت ته نه وای راوستی، څه بل شی وغواړئ. بیا به ټول سره توافق وکړي چې یا الله مخ دې راوښیه تر څو درته وګورو. بیا به پرده لرې شي او دوی به الله ته ګوري. یا الله ته مو خپل دیدار را نصیب کړه. تر دغه مهاله به دوی له دې نه ښه خوند نه وي ترلاسه کړی، تر دې چې الله تعالی ته د کتلو سره د ډیرې مینې له کبله به له جنت نه او هر هغه څه نه چې په جنت کې دي لاس په سر شي او ټول به د اوږدې مودې لپاره د خپل پروردګار سره خبرې کوي، په داسې حال کې چې هیڅ مانع او ژباړن به یې په منځ کې نه وي. الله تعالی به فرمایي ای زما بنده زه له تاسې نه راضي یم، آیا ته هم له ما نه راضي او خوښ یې؟ بیا فرمایي ای زما بنده هیله وکړه او غوښتنه وکړه، هره هیله چې کوې در به یې کړم. کله چې د بنده هیلې پوره شي الله به وفرمایي آیا داسې هیله نه لرې؟ آیا فلانی شی او فلانی شی نه غواړي؟ هغه هیلې چې له ده نه هیرې وي الله رب العزت به یې وریادې کړي. راځئ چې ژوند د قرآن او د سنت په رڼا کې تیر کړو. د الله تعالی د حکمونو پابند شو، د حرامو، د سود او د رشوت او د بېنمازي نه په ډډه شو، په پوره توګه اسلام کې داخل شو چې الله مو د جنت په دې نعمتونو باندې ونازوي. اما په ژوند کې چې ته حرام خورې، د سود کاروبار کوې، رشوت اخلي، بېنمازه یې، غیبت کوې، دروغ وایې، ښکنځل کوې او بیا هم د جنت هیله کوې او غواړې چې الله به دې په دې نعمتونو ونازوي، دا ستره ناپوهي او ستر جهالت دی. خویندو تاسو هم د الله د حکمونو پابند شي. هغه جامه او هغه لباس واغوندئ چې محمد رسول الله درته ویلی، الله درته ویلی، او یوې مسلمان خور سره هغه جامه او لباس ښایي. غیبت پرېږدئ، بېحیایي او بېحجابي پرېږدئ. رب العزت به مو د جنت په همدغو تل پاتو نعمتونو باندې ونازوي
او که په خپل لباس او جامه کې د کفارو او د هندوانو نه تقلید کوې ستا او د یوې کافرې ښځې د جامې ترمنځ تفکیک نه کیږي غیبت ستا عادت بیحیایي ستا عادت بېنمازي ستا عادت او بیا هم د جنت د دې نعمتونو هیله لرې کله به هم خپلې دې هیلې ته ونه رسیږي د دنیا ژوند چې څنګه تیر کړی په یو ګدا او فقیر باندې د دنیا ژوند تیریږي مرګ ورته راتلونکی دی په یو پادشاه او سرمایهدار باندې هم د دنیا ژوند تیریږي مرګ ورته راتلونکی دی خو خوشبخته او نیکبخته هغه انسان دی چې په دې محدود او لنډ ژوند کې خپل رب له خپل ځان نه راضي نه دروغ وویل نه حرام وخوړل نه د سود کاروبار وکړه نه رشوت واخیسته نه بېنمازي وکړه او نه د الله د حکمونو نه سرغړونه وکړه او نه یې ژوند په بدعت او په خرافاتو کې تیر کړه دا کامیابه او خوشبخته انسان دی اما بدبخته او شقی انسان هغه دی چې د دنیا په ژوند کې الله خفک الله یې هیر که ژوند د الله د حکمونو او د الله د اوامرو نه په خلاف کې تیر که د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو او د لارښوونو نه یې سرغړونه وکړه په بدعات خرافاتو او شرکیاتو کې راښکېد دا بدبخته انسان دی مرګ دې ته هم راتلونکی دی هغه ته هم خو هغه نیکبخته دی دا بدبخته یا الله ته مو د بدبختي نه وساته ته ټولو مسلمانانو ته هدایت وکړه او د خپلو احکامو او اوامرو پابندي وګرځه چا چې مخلوق خفه که الله یې خوشحاله که هم به مخلوق ترې خوشحاله هم الله او چا چې الله خفه که د مخلوق رضا او خوشحالتیا یې طلب کړه هم به الله دې خفه هم مخلوق یا الله ته زموږ نه راضي شه په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته د دوزخو او جنتو مالکان ستا د جنت نه امید نه یم خدایه منم چې ګنهګار یم زه له مغفرت نه امید نه یم په ورانو لارو که هر څوک نه یم ستا د رحمت نه امید نه یم په ورانو لارو که هر څوک نه یم قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ په خپرونو کې د عفوې یادونه وشوه د دې لپاره چې له عفوې او د تیریدنې نه برخمن شئ باید دوه کارونه وکړئ اول توبه ته توبه وباسه چې الله رب العزت تا ته عفو وکړي الله تا ته بخشش وکړي او الله دې جنت ته بوزي توبه 3 شرطونه لري اول په ګناه باندې پښیمانه کیدل دویم د ګناه پرېښودل دریم ګناه ته په نه ورګرځېدلو باندې قوي عزم کول کومه ګناه دې چې کړې ده پرې پښیمانه شه په همغه ساعت یې پرېږده او دا تصمیم او عزم ولره چې زه به بیا دا ګناه نه کوم الله درته بښنه کوي الله ستا د ګناهونو نه در تیریږي اما چې نن ګناه کوې سبا توبه وباسې بله ورځ بیا ګناه کوې بیا توبه وباسې العیاذ بالله دا داسې ده لکه څوک چې په خپل رب باندې مسخرې کوي نو ورونو او خویندو هڅه وکړئ چې یو ځای توبه وباسو همدا اوس باید د هغو ګناهونو په اړه چې کړي مو دي پښیمانه اوسو همدا اوس باید ترې لاس واخلو همدا اوس باید بیرته په نه ورګرځېدو عزم وکړو ټول ګناهګار یاستو خو چې دا زما خبرې د هر رور او د هرې خور تر غوږونو رسیږي که پکې مې ګناه کې ښکیل وي همدا اوس دې په خپلې ګناه باندې پښیمانه شي هغه ګناه دې پرېږدي او په راتلونکي کې دې دا عزم ولري چې زه بیا دا ګناه نه کوم الله درته بخشش کوي او الله دې د جنت په تلپاتې نعمتونو باندې نازوي او که د خپلې ګناه نه توبه نه وباسي د مرګ معلومات خو نشته کیدای شي بې توبې مړ شي بیا به الله ته څه جواب وایي نو که غواړې چې د الله د عفوې نه برخمن شي توبه وباسه
دویم خلکو ته باید عفو او تیریدنه وکړو. که غواړې چې الله تعالی تا ته عفو وکړي، اول باید ته خلکو ته په عفو او تیریدنه باندې ځان عادت کړي. الله تعالی په سورة نور کې 22 آیت کې فرمایي ولیعفو ولیصفحو الا تحبون ان یغفر الله لکم. باید عفو او تیریدنه وکړئ. آیا تاسې نه خوښوئ چې الله درته بخښنه وکړي؟ نن ورځ خلکو ته عفو وکړه تر څو سبا تا ته الله عفو وکړي. ووایه پروردګاره، زه ستا د رضا لپاره له هغو کسانو نه چې په دنیا کې په ما ظلم کړی تیر شوم، تر څو ته پروردګاره ما ته عفو وکړي. موږ او تاسې په داسې ټولنه کې ژوند کوو چې روزانه په دې ټولنه کې بدبختیو سره لاس او ګریوان یو. نو ګرانه وروره او درنې خورې، که د چا لخوا په تا باندې ظلم او تیری شوی وي او د بدل اخیستلو او د انتقام توان هم لري، د الله لپاره یې معاف که، تر څو د حشر په ورځ الله رب العزت تا معاف کړي او الله دې د جنت په تلپاتې نعمتونو باندې ونازوي. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه به د قدر په شپه ویل پروردګاره، نن شپه مې ټول خلک معاف کړه، یعنی ټولو ته ورتیر شو. دا د دې لپاره ویل چې د حشر په ورځ الله رب العزت امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته معافي وکړي. امام احمد بن حنبل رحمه الله وربړول شو، ووهل شو، کنځلې ورته وشوې، په درو ووهل شو، بندي شو. د دې ټولو سره سره یې هغو ټولو کسانو ته چې دی یې ربړولی و، تکلیف یې ورکړی و، عفو وکړه، پرته له هغو کسانو نه چې بدعتیان و. امام احمد بن حنبل رحمه الله به تل د الله رب العزت په کلام کې دا آیت تلاوت که ولیعفو ولیصفحو الا تحبون ان یغفر الله لکم. باید عفو او تیریدنه وکړئ. آیا تاسې نه خوښوئ چې الله درته بخښنه وکړي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د قیامت په ورځ به 2 کسان زما د امت نه راشي او د عرش لاندې به په ګونډو کیني. لومړنی کس به ووایي پروردګاره، ما ته زما د ورور نه زما باغ واخله، هغه په ما ظلم کړی و. الله تعالی به دوهم ته وفرمایي د ورور حق دې ور وسپاره. هغه به ووایي پروردګاره، زما نیکیانې ختمې شوې. هغه لومړنی کس به ووایي پروردګاره، زما له بدیانو او زما له ګناهونو څخه څه برخه راواخله او دته یې ورکړه. الله تعالی به لومړني کس ته وفرمایي آیا له دې نه غوره شی نه غواړې چې زه یې درکړم؟ هغه به ووایي پروردګاره، هغه غوره شی څه شی دی؟ الله تعالی به وفرمایي سر دې اوچت کړه. سر به د جنت په لور ور اوچت کړي. د ملغلرو او د طلا یوه داسې بنګله به وویني چې تر اوسه یې نه ولیدلې. او به وایي پروردګاره، دا بنګله او دا تعمیر د چا دی؟ دا د کوم پادشاه یا د پیغمبر دی یا د کوم شهید مال دی؟ الله تعالی به وفرمایي دا بنګله او دا تعمیر د هغه کس دی چې قیمت یې ولري. دا کس به ووایي څوک د دې قیمت لري؟ الله رب العزت به ورته وفرمایي ته د دې قیمت لري. هغه به ووایي پروردګاره، هغه څنګه؟ الله تعالی به ورته وفرمایي دې ورور ته دې په عفو کولو، یعنی که دې ورور ته دې تا بخښنه او عفو وکړه، دا یې قیمت دی. دا کس به ووایي ما ورته عفو وکړه، ورته تیر شوم. نو بخښونکی پروردګار به وفرمایي د ورور لاس دې ونیسه او یو ځای جنت ته ننوځئ. خپل پروردګار ته سوال وکړئ چې ستاسو پروردګار درته معافي وکړي، ګناهونه مو درته وبخي. او ستاسو دعا باید د هغه کس په څیر وي چې د کومک او د یاري غوښتونکی وي، ځکه الله رب العزت په صورت انفال کې 9 آیت کې فرمایي اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم. کله چې تاسې له خپل پروردګاره د کومک او ملتیا غوښتنه کوله او هغه ستاسې غوښتنه ومنله، نو قبولتیا هغه مهال ترلاسه شوه چې هغوی له الله نه ملتیا او کومک وغوښت.
توبه وباسئ چې الله درته عفو وکړي، عفو وکړئ چې الله درته عفو وکړي. د هر چا لخوا که ماته څه ویل شوي وي، ظلم شوی وي، غیبت یې کړی وي، تهمت یې کړی وي، د الله لپاره ما بخښلي دي، د دې لپاره چې زه د الله د عفوې او د بښنې هیله من یم. او که ما د چا په حق کې زیاتی کړی وي، څوک رانه دردېدلی وي، خفه شوي وي، د الله لپاره زه د هغوی نه بښنه غواړم تر څو الله هغوی ته عفو وکړي. چې زما خبرې اورئ ټول همداسې وکړئ، الله به درته عفو وکړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. رحم رحمان او ذوالجلال څښتنه، د دوزخو او جنتو مالکه، ستا له جنتنه امید نه یم. خدایه منم چې ګنهګار یم زه، له مغفرت نه امید نه یم. په ورانو لارو که هر څو تللی یم، ستا له رحمت نه امید نه یم. په ورانو لارو که هر څو